Assalamualaikum dear students, yam stasu teachers, stasu murgare Salman Chal. Students, nan munga the web development second program shuru kau. Chida gairam de CSS. CSS matlab de cascading style sheet. Cascading style sheet, yani CSS, tadere par istimali ki. So na chuhum jamunga the website graphics se یا سونو چیم دا غیر ڈیزائن دی نو آغا مونگا پا سی ایس ایس کی کولی شو دا ویب سائٹ چی سم رو هم ڈیزائننگ دی او سونو هم دا غیر سٹائلز و ایفیکٹس انیمیشنز وغیر دی کنا آٹو دل دی کمونگ پا سی ایس ایس کی کولی شو سی ایس ایس دا اشتی ایمیل پا مقابلہ بندی ازیاد آسان ہم دی او دیر ازیاد فنکشنل ہم دی سی را نو اولنے چی کم پوائنٹی دا سی ایس ایس آغا دا ری چی را اشتی ایمیل چی ہو HTML زمونږ سره صرف سټرکچر به مونږ ته غوي ډیفاین کولو چې دا به د ویب سټ سټرکچر داسي ٹھیک شو دغه چې د سی ایس ایس هغه مونږ ته مکمل باډي را کوي او په باډي کې مطلب زم چې به دا باډي کې دا ایریا را ولا دا ایریا را ولا دا ایریا را ولا غیر پر مونږ استعمالو سی ایس ایس بیا په هغه کې زم چې دلته داسي کلر ورکا داسي افیکټ ورکا یا داسي انیمیشن ورکا نو هغه غیر پر مونږ سی ایس ایس استعمالولی شو بل دی سی ایس ایس دا غټه فائدہ را زمونږ کوم په خوانی ویب سایټ بو نو هغه به د موبایل لپاره او د لیپ ټاپ لپاره د آیپیډ لپاره هغه په ټول لپاره دا غي سیم لی اوټ وو خو په سی ایس ایس کې دا سی فیچر درغلی او خاص کر په سی ایس ایس 3 کې چې هغه چې دی نو هغه کومه خپل ویب سایټ په هر څه باندې کولاو او په موبایل باندې کولاو موبایل لپاره بیل لی اوټي په لیپټاپ باندې کولاو دغه لپاره بیل لی اوټي په آیپیډ وغیرہ باندې کولاو دغه لپاره بیل لی اوټي نو وی ورسته څه په وینې چې سی ایس ایس ډېر زیات انټرېسټینګ او ډېر زیات فائدہ مند پروګرام دی دا زمونږه چې کوم ایچ ټی ایم ایل کوم دا زمونږ کوم د ویب سټ جوړولو کوم او پروسس دی کنه نو هغه په دې باندې مونږه فاسټ کولی شو تیزولی شو کومه ویب سټ په جوړو فار ایگزامپل په درو ګینټو کې یا پنځو ګینټو کې او دا سی ایس ایس په ترو باندې مونږ خپل ویب سټ په ګینټا 40 منټ 50 منټ کې جوړو ولې شو راځي نن مونږ شروع کوو دا سی ایس ایس تاسو ما خبرې کړې و چې مونږ به ایچ ټی ایم ایل نه مونږ به ایچ ټی ایم ایل نه ختمو مونږ به کوډینګ په ایچ ټی ایم ایل کې کوو او کوم چې به راغی فارمیټ سی راغی لی اوټ سی راغی انیمیشن دی سټایل دی ډیزاین دی او بیا مونږ ان شاء الله په سی ایس ایس کې کوو ټول مخ کې مونږ راځو د خپل ایچ ټی ایم ایل ټیګ ته دلته کې برابر شته تاسو د مولک لو ایچ ټی ایم ایل د ایچ ټی ایم ایل ټیګ راګي اوس د ریټ ټایټل نه پات چې کنه پدې کې جو یو ټیګ 8 کوما سټایل سټایل ټیګ چې د مونږ استعمالو دا سی ایس ایس لپاره ادا می واپس کلوزم کو نو مونږ څو نوم د سی ایس ایس کوډینګ کو او مونږ په دې سټایل کې کو ها او دا د مونږ باډی دا باډی کې مونږ خپل ایچ ټی ایم ایل سینټاکس کوډ وغیرہ لیکو نو ډېر ټایم نه ځای کو او شروع کو سی ایس ایس کلاس اولنی زمون چې کوم نن کلاس ته هغه دا ویب سټ چې کوم ډیزاین دی باډی را مونږ د ویب سټ چې کوم لی اوټ دی هغه به جوړو هغه لپاره مونږ را شو خپل باډی دا په باډی کې مونږ اتل کی یو ټیک اټو دا ټیک نوم دی ډیو سی را ډیو مطلب دی ډیویژن د ډیو په ترو باندې چې کوم دی نو مونږ خپل ویب سټ ډیوایډ کولی شو په مختلف حصو کې هغه تقسیم کولی شو نو مونږ ولې کو ډیو بیا به د دې نه بعد راځو ډیو به مونږ واپس کلوز هم کو ډیو هم کلوز کو دلته راځي دلته کې بولی کې دلته بولی کې ID سیره ډیو ID از ایکوال ټو او راو شاید از موږ کوم دی لري کنټینر کنټینر مطلب دی چې از موږ د ویب سټ د کوم پیج چې دغه د پیج ته موږ وایو کنټینر سیر جی دنه بعد تم انټر کړل دلته کې لم بیا و ته ګورای دلته کې دا ورکې ډیو موږ چې کوم ویب سټ دی نو پاره کې اولنې چې ډیو آی ڈی دلته ورکې سوري ډیو آی ڈی از ایکوال ټو او زموږ چې کوم اولنې پاره کې هیډر دا به موږ سره هیډر ایریا شي
دین بعد زمون تر چې کما ادمي واپس کلوزم کو دین بعد زم تر چې کم راځي هغه به زمون تر ډیو آی ڈی او هغه به مونږ ورکو هډر نه بعد زمون تر راځي مینیو دا به زمونږ مینیو شي دا به واپس کلوزم کو دین بعد یا و تو ګورئ دا مې کاپی کو Control C1 D, the Likimim Pesco, or Likimim Home Pesco. Now the mean on the bath, the Munsara Padiki Razi content area, the Kamkichamunga Hal Likalko Kana, so on the main area, the Mun content area by you, or the Rena Bath, the Masara Padiki Razi sidebar, the Mungaurko sidebar, or the sidebar, the bath, the Munsa last one Razi, no Arabi footer. زمون سره د فوټر ایریا شو نو مطلب دا شو چې زمون کوم ویب سایټ دی هغه په دې پنځو حصو کې ډیوایډ یو به هډر ای یو به مینیو ای یو به کانټینټ ای یو به سلاید بار سایډ بار ای او بل به فوټر ای دا خو زمونږه ایریا شو د دې نه بعد اوس دلته راځه زمون چې کوم هډر دی د لزور کوم هډر نو هډر چې کوم دی هغه زمونږه دی پرفیکټ ٹیکنالوجی اوکے بیا مین یو چکم دا نو مین یو کی بدل کی مونږ دا شو بول کو یو ایل تا سو یو ایل ایکس کنا تا ایچ ٹی ایم ایل کی مونږ کڑے ہو یو ایل چ دے نو بدل کی ما ور کو ان اڈ لسٹ کم تے کنا یو ایل او بیا را لا ما دا نی واپس کلوز کو پر یو ایل کی مونږ یو ٹیک استعمال ہو چاہے تے مونږ وایو ایل ائی ٹیک اوکے دل تر علاوہ دا ایل ائی می واپس کلوز کو کنٹرول سی او دغه کنټرول وی دا زموږ سره مینیو شو پدې کې یو مولي کلو په مینیو کې زموږ سره راځي هوم پدې کې زو ورکوما فار ایگزامپل سٹاف پدې کې زو ورکوما ډیپارټمنټس او پدې کې ورکوما اذر اوکے د دې نه بعد د زړه له موږ څخه کم کنټینټ ټیپ په کانټینټ کې دلته کې مولې کولو زموږ چې کوم ایریا د مولې کولو اور دلته کې مولې کولو اور ایم او دین اپات په دې کې لیکم په پیراګراف زموږ د پیراګراف لپاره استعمالو پی پی او دا به پی موږ واپس کلوز کو دلته برابر شو او دغه پر موږ غوښتل چې په دې کې ماته ډېر شي ټیکس راشي کنه څنګه چې په ایمس ورډ کې موږ اولې کولو ار ای ان ډی موږ سره مکمل ټیکس راغی دلته موږ یو ټیک استعمالو ال او ار یا ال او زمونږ سره مکمل ټیکست وو پدې کې راشي خب د دې نه بعد پیراګراف هم زمونږ سره راغی بیا د سره سایډ بار په سایډ بار کې چې کوم موږ خپل افر دروستي یا کورسز دروستي یا ایڈمیشن یا نوټ سره راغی کنه اپورتونټیز اپ کې موږ ورک کولې شو لکه څنګه دلته کې به موږ راشو ورکو یو ایل بیا به واپس یو ایل کلوز کو دلته را لمه ول نه نو په دې یو ایل کې به موږ ول لیکو ال ای ال ای مطلب تاسو څه یاد شي کنه ال ای مطلب دی لیست ائټم نو دا ال ای چې کوم دی دلته کې ما سلیکټ کو کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی ها دین بعد پدې کې وځو راځو د کې مولې کلو زوم سره دی نیو کورسز ایڈمیشن انفورمیشن پدې کې مولې کلو فی سټرکچر او پدې کې مولې کلو فار ایگزامپل registration form ha da ko zamun sara aage gore warta da control is me ko da me se ko pad stop bandi adile menu mor ko for example project 1 da zamunga avalne project de mor ko project 1 control is da zamunga layout ra re
بس زه هم چې زو په سی اس اس په ترو باندې د خپل ټول ټیکسټ کغه هډر دی کغه فوټر دی کغه سایډ بار دی کغه ا د موږ سره کنټینټ ایریا دا کغه مین یو دا تر هغه سټایل تر هغه کلر چینج کول غواړم موږ به څنګه چینج کول غواړم نو راځو هغه ته ګوره ټول نمخ کې به موږ شو خپل کوډینګ ته او لا به شو سټایل ته تاسو ګوره پر چې موږ کوم هډینګ کوډینګ راغلی دی کنه تل دې کې موږ راځي سټایل स्टाइल के बमुंगा वर्क मुंगा अवलने वर्क और कंटेनर कंटेनर तो मैं भी लिखा है कम कंटेनर जरा टोल पेज देखे ना नो मुंगा जरे टोल पेज रे टोल टेक्स्ट कलर वगैरह चेंज करो नो संग चल बका उधर देखे बता शु मुंगा उबली को हैश हैश पर वर्क को आधा हैश तो बमुंगा प्रेस को उबली को कंटेनर ता कंटेनर शो या जब मुझे कम लार्ज ब्रैकेट सीखे ना मुंग लार्ज ब्रैकेट शुरू को मुंग बड़ा सो लार्ज ब्रैकेट ता او په دې کې موږ ورک کوو زموږ چې کم ټیکست دی هغه موږ کو فار ایگزامپل کلر موږ کو ډی کلر بدل زموږ کو ډبل ډاٹ موږ ورک کوو په دې کې موږ کو ریډ کنټرول اس تل تر راش موږ کو کلر ریډ کنټرول اس تل تر لوم اف 5 می پریس کولا به موږ سره راشي ها دا دین اباد زو سویم ما چې موږ رفل زم چیر زموږ چې کم دا هډر دی دا زموږ هډر دی کنه Perfect Institute. तो तुम गहेर आते हो जो हम जैसे कहो जो गहेर लव हम साइज कलर चेंज करो वाला कॉलम तो संग चल बकाओ दल दे के लाइन दे बराबर शु मुंग बोर को दल दे किस स्लैश मुंग बोर को हैश और पर हैश के बोर को मुंग गहेर दल दे मुंग गहेर शो तो दिन अपार दल दे के बाद तो सुबह के स्टार्ट कई दल दे के बराबर शाय और हेडर किसे कम दे मुंग सकाओ अवल ने खबर दागे कलर चेंज करो दल तरह लम कलर था और दिल मोर को फॉर एग्जांपल ग्रीन दल रे कलर सो कंट्रोल एस दल तरह से एफ फाइव का रे कलर चेंज करो द देन अबाउट जो है मैं चेयर जो द रे स्टाइल द रे फॉर्म चले द रे फंट चेंज करो मां लगे मुंगे को फंट साइज हम का फंट साइज लगा रे रे अब फंट साइज की बदल लगे मुंगे को दे द बोर को फॉर एग्जाम्पल मैं वर्क को 50 पीएक्स पीएस मतलब दे पिक्सल हां मैंने कंट्रोल एस को गलत की हो रही सारे साइज हम रट सोलो तो देन बाद जो है मैं जे जमूंगा दा कम कंटेनर दे जो द रेफल कंटेनर वेट हाइट सेवा कवर गोलम लगे मतलब द जो है चीज रेफल वेबसाइट ला यो प्रॉपर वेट या हाइट वर्क कवर गोलम नो संकल्प वगैरह पारा दल्ते की बमुंगा राशु कंटेनर था अप कंटेनर की बमुंगा वर्क को वेट वेट चिदे नो वेट बमुंगा वर्क को देला फॉर एग्जांपल मा वर्क को 1000 पीएक्स ता छोरा सेवा होम वर्क वाले से देन बाद मा सरबल ले बॉर्डर मुंगा दरे बॉर्डर होम दल्ते की चेंज को वाले शो नो बॉर्डर लमा वर्क को फॉर एग्जांपल 2 पीएक्स दैट 2 पीएक्स शो आउट कलर से कम दे अगले जो वर्क होम सॉलिड रेड सही रहा ताकि ना बाद सॉलिड रेड कलर में वाला वर्क हो बिया ताकि ना बाद जो हम चाहते हैं कि मार्जन दे नो मार्जन हम जो तो दे वहाँ क्लिक को कंट्रोल प्लस एस तल चला लो मां एफ फाइव में प्रेस को नो अगर आ गई वैसे जो हम चाहे तो हमारा वेबसाइट चले किंतु पर सेंटर की पकार दे जल्दी की पमंस की पकार दे मुंग बसन चल थोड़ा गैर पारा गैर पारा मुंगा यो टैग इस्तेमाल हो चला गई नम दे मार्जिन एम ए आर जी आई एन मार्जिन बोर को चल के बराबर शो और पर के मावर को 0 मैं मावर को आर 2 कंट्रोल प्लस एस चल चला सा एफ 5 प्रेस का तो मुंगा का दरे चले वेबसाइट आगा सेक्टर तरह गई न्यू वर्स दो तो मुंगा नए क्लास इंशाल्लाह सब अलग मुंगा हेडर मेन्यू او زموږ کوم کانټینټس دي زموږ فوټر چې دي زموږ چې کوم سایډ بار دي دا به ان شاء الله موږ پراپرلی ډیسکس کوو تاسو په کوم ځای کې نه پوهیږئ تاسو په کوم ځای کې مسله ای تاسو خپل کوېشن په کمنټ کې کولای شئ خوشاله اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ